ډیر زیات د وزن بایلله مزرزي او ناروغانو کې ضعیفواله مزرزي چې په پایله کې د دې لامل ګرځي چې خپل د کولمو دغه د حرکتونو حالت به هم لګواله عمومي چې په دې حالت کې به ناروغان د دې لامل وګرځي چې پکې قبضیت منځ راشي، ځکه چې د کولمو دغه عضلي سیستم چې دی دا یو خاص عضلات او هغه مواد ته ضرورت لري چې هغه دې په دوامداره توګه دغه حرکات تامین کړي. کله چې دغه ناروغان د دې ناروغۍ د کبله چې توموري دي وزن د لاسه ورکوي او دا د دې لامل ګرځي چې په دوی کې دغه عضلي سیستم ویلې شي او ونشي کړی چې په کامله توګه دغه مواد رسیدنه وکاندي او د دوی د دې سبب ګرځي چې حرکات دي وزندېږي. کله چې دغه حرکتونه وزندېږي دا د دې لامل ګرځي چې ونشي کړی چې دغه رافعاجات او تخلیه دي په خپل زمان سره صورت ونیسي. کله چې دغه وروسته پاتې شي نو د دې لامل ګرځي چې هغه مواد دي راټول شي او هغه دې په کلکه کتله باندې اوختنه وکاندي. یو لړ داسې ناروغۍ شته دي چې په هغې کې تبه موجود وي چې تبه د یو لړ پرازیتي او غیر پرازیتي ناروغیو د کبله په بدن کې منځ راځي چې دا د بدن د درجې د حرارت د یا د تودوخې د درجې د لوړوالي لامل ګرځي چې ټول هغه ناروغان چې تبه لري په دوی کې که چیرې دغه تبه دوامداره او شدید وي د دې کبله چې دوی ډیر زیات خپله دغه مایات یا اوبه د تبې د کبله د پوستکي او د تنفسي سیستم له امله دوی ضایع کوي. کله چې دغه حالت منځ راشي تبه هم کېدای شي چې په ناروغانو کې قبضیت منځ راوړي چې دا هم ډیر ضروری ده چې هغه حالتونه چې پرازیتی یا غیر پرازیتی تبی وي او یا هم هغه کسان چې ډیر لوړه د تبی حالت لري چې دوی ته پاملرنه وشي او د هغوی دغه د تبی حالت درملنه وشي او تر څو دوی په دغه حالتونو کې د دې جوګه شي چې خپله درملنه وکاندي او د دوی دغه د قبضیت حالت ورته منځ راه نشي. همدارنګه یو له ډېرې ناروغۍ چې هغه عضوي یا ارګانیک دي په دوی کې قبضیت شتون لري چې ښایي چې دغه قبضیت د ژوندانه د لومړۍ پیل څخه منځ راشي چې یعنې د ژوندانه په لومړۍ ورځو کې دغه وکتل شي او ولیدل شي. همدارنګه د ژوند د دوران په بیلابیلو لسیزو کې کیدای شي چې دغه د جراحي یو لړ ناروغۍ دي چې د دې لامل ګرځي چې هغه دي د قبضیت لامل وګرځي چې په لومړۍ درجه په ابتدا د ژوند کې چې د ژوند په لومړنیو ورځو کې یو لړ ناروغۍ دي چې په هغه کې د کولمو عضلاتو عصبي سیستم ضعیف وي او یا هم ات شتون لري چې په دې کې کله چې عصبي سیستم ضعیف وي او یا هم شتون ونه لري په داسې حالتونو کې ماشوم نشي کولای چې خپل غایطه مواد په هغه ټاکلي وخت باندې وکاندي او په دغه راز ناروغانو کې قبضیت په دوامداره توګه منځ راځي چې کله ناکله دغه قبضیت په اسهال یا په نس ناستې هم اوختنه کوي. نو هغه قبضیتونه چې په ماشومتوب د دورې څخه شتون لري او په لومړیو ورځو کې ماشومان نشي کولای چې په هغه اول 40 ساعتو کې خپل هغه تور مواد چې دي هغه دفع کاندي
او بیا دا د اتصال ویخ ساتونه روستا یا هم دوا یا سات خروست یعنی دریم یا څلور مورز کوي په دغه ماشومان کې ضروری ده چې دا د جراحي اړوند متخصص چې د ماشومان د جراحي څنګه متخصص ته دغه ناروغان ولېږدول شي او تر کتنې لاندې راشي ځکه چې هلته یو لړ ناروغۍ دي چې د کولمو اړوند دغه حالت د پېژندلو ور ګرځي او بېلابېلې درملنې دي چې ورته ترسره کېږي او دا د اصلاح وړ ناروغۍ دي همدارنګه کېدای شي چې د کولمو یوه برخه هیڅ وخت جوړه شوې نه وي او یا هم که چېرته د حاملګي یا د بلاربخ په مهال جنین کې کولمې منځته راغلي وي خو وده یې نه وي کړې یا هم په مقطعي ډول باندې دغه وده سمه نه وي دغه د کولمو د بندښت لامل ګرځي چې په ماشومانو کې ډیری مهال کېدای شي چې دغه کولمې هیڅ یا جوړې نه وي یا هم یو اندازه جوړې او یو اندازه یې هیڅ شتون ونه لري چې دغه حالتونه هم د جراحي د پلوه د اصلاح وړ دي چې دغه حالت کې هم د ګیډې پړسوب قبضیت او همدارنګه کانګې منځته راځي چې دا باید د اړوند جراحي بخش ته لاړ شي او یا برخې ته لاړ شي او هغه تر درملنې لاندې راشي یو لړ داسې ناروغۍ هم شته دي چې په د ابتدا څخه ماشومانو سره شتون لري چې هغه د کولمو د جوف یا د ګیډې د جوف التهابي ناروغۍ دي چې کېدای شي چې په هغې کې هم ناروغان د دې لامل وګرځي چې دوی خپل ونشي کړی چې خپل غایطه مواد په اړوند وخت کې دفع کاندي چې دوی لره هم ضرور دي چې دا ناروغان هم روغتونونو ته لاړ شي او ولېږدول شي او تر څو د دوی پېژندنه وشي یعنی ټول هغه ناروغان چې د ژوندانه په لومړیو ورځو کې ماشومان نشي کولای چې په اول څلور ساعتو کې خپله رفعي حاجت وکاندي نو دغه ناروغان دي ضرور دي چې که چیرې دغه رفعي حاجت د څلور ساعتو څخه بعد وروسته تر دوه اویا ساعتو پورې ونشي نو په دوی کې لټون پکار دی همدارنګه کېدای شي چې یو لړ ناروغان د ریکټوم د پایلې برخې یا د هاضمي جهاز د پایلې د برخې یو قسمت جوړ نه وي چې یا تنګي نو دا هم د تشخیص لپاره باید چې روغتونونو ته لاړ شي په دوی کې هم دغه حالت موجود دی او یا هم کېدای شي چې د پایل برخه هیڅ تشکل نه کړي یا جوړ شوی نه وي چې یعنی دغه پایله یا مقعد ونه لري نو دې حالتونو کې هم قبضیت موجود دی ناروغانو ماشومانو نس پړسېدلی او ورسره کانګې شتون لري چې ډیری مهال په کار داده چې هغه ماشومان چې په کورنیو کې زیږیږي نو یا په روغتونونو کې په دغه لومړي سر کې باید چې د دوی دغه برخې ولټول شي او ولیدل شي که چیرته شتون ونه لري نو څومره چې دوی وخته یا مخکې روغتونونو ته مراجعه وکاندي د دوی درملنه به ساده وي او خای چې د دوی ستونزې پر مختلفې نه وي نو په دغه لومړۍ ورځو کې دوی درملنه ترسره کېدای شي همدارنګه یو لړ نور ناروغۍ چې په لویانو کې په دې عمر څخه وروسته منځته راځي چې هغه د کولمو بندښت دی چې په دغه کولمو بندښت کې هم کېدای شي چې ناروغان د دې لامل وګرځي چې ونشي کړی چې ډاک جواب چای دي یا رفع حاجت دي وکاندي چې دغه انسدادونه یا بندښتونه د کولمو د بېلابېلو برخو د تاویدنې یو په بل کې د ننوتنې التهابي یا له بهر څخه د فشار د منځته راتلنې یعنی د توموري حالتونو د شتون د کبله همدارنګه هغه انومالي یا هغه غیر نورمال حالتونه چې په هغه کې کولمې لکه د نارمل اندازې څخه مضاعف وي یا ډبلې وي یا هم لکه یوه لاره په دوو تقسیم شوې په دغه حالتونو کې هم کېدای شي د قبضیتونو سره مل وي
چې دا په بیلابیلو عمرونو کې د تشخیص وړ دي. همدارنګه یو لر نور ناروغي دي چې کېدای شي په د قبضیت لامل شي، چې د ګیډې د جوف التهابونه دي چې په هغې کې د اپانډکس التهابونه، همدارنګه د صفراوي کڅوړې التهابونه، همدارنګه ډېرې زیاتې کانګې کول د بېلابېلو ناروغیو د کبله کېدای شي چې دې لامل وګرځي چې دغه ناروغان د قبضیت سره مخامخ شي. ځکه چې هغه ناروغان چې ډېر زیات د خولې د لارې کانګې کوي، نو هغه ټول هغه مواد چې ضرور او اړین دي هغه اطراکوي، او د کولمو دپاره څه شی نه پاتې کېږي چې هغې کې دې رفع حاجت وکاندي. نو یو لړ ناروغۍ چې لکه یاد کړي چې د کولمې د بطن یا د ګیډې د جوف په برخه کې هم د دې لامل ګرځي چې هغه دې ستونزې منځ ته راوړي، چې دا ستونزې ټولې کېدای شي د قبضیت لامل وګرځي، چې هغه کې التهابي د کولونونو یا د غټو کولمو او د وړو کولمو التهابونه دي، همدارنګه دایورتي کولمونه دي، همدارنګه ډېرې زیاتې نورې ناروغۍ دي لکه یو حالتونه لکه چوری دي، چوری یا فتق چې ورته وایي، دا کېدای شي چې د دې لامل وګرځي چې ناروغان کې د قبضیت منځ ته راوړي، چې دا د یو ډول هغه قبضیت دی چې په دې کې ګاز او غایطه مواد دواړه نه اطرا کېږي، چې په ګیډه کې پړسوب منځ ته راوړي. همدارنګه یو هغه ناروغۍ چې د بدن څخه لرې دي، د ګیډې د جوف څخه لرې دي، او دا ناروغان د دې لامل ګرځي چې په دې ناروغانو کې دي دغه منځته راشي چې قبضیت دې منځته راوړي. لکه کېدای شي چې هغه ناروغان چې د سینه او بغل ناروغۍ ولري، دوی تبه لري، سینه او بغل ناروغۍ لري، اشتهایې ضعیفه وي، همدارنګه کانګې ورته منځته راځي، چې دا دې لامل ګرځي چې په تېره بیا هغه ماشومان چې خوراک او څښاک څخه وځي، نو په دې ناروغانو کې قبضیت منځته راځي. همدارنګه کېدای شي چې هغه د پښتورګو ناروغۍ چې ډېر شدید کولیکي دردونه لري، یا هغه قولنجي دردونه لري، چې په دې کې د قولنج په وخت یا دغه د کولیکو دردونو په وخت باندې ډېر زیات غذایي مواد کانګې کېږي، او یعنی نشي کولای چې غذایي مواد په صحیح توګه واخلي، نو په دې کې هم کېدای شي یو لړ قبضیتونه موجود وي چې دا باید د پاملرنې وړ وي. همدارنګه کېدای شي چې ډېر زیات نور مسایل هم شته دي، چې هغه په د وینې کې د یو لړ توکو د لوړېدنې د کبله کېدای شي چې کولمې اغېزمنې کاندي، چې یوریا او د کیراتین لوړوالی دی. همدارنګه د بدن کې د توکسینونو زیاتوالی یا هغه زهري موادو زیاتوالی د دې لامل ګرځي چې ناروغانو کولمې سیستم دی فلج کاندي، او ونشي کړی چې دوی خپل دغه حالت رفع حاجت وکاندي، او یا په دوی کې د ګیډې پړسوب منځته راوړي. دا ناروغۍ په تېره بیا چې په هغه ناروغانو کې چې په بېلابېلو عمرونو کې منځته راځي، همدارنګه کېدای شي چې هغه ناروغان چې د بلاربخ په مرحله کې وي، دغه ناروغان هم کېدای شي چې د قبضیتونو سره مخ وي. په تېره بیا هغه ښځې چې په دویم او دریم ترایمستر کې وي، چې په دغه حالتونو کې د کولمو د پاسه د فشار د کبله کېدای شي چې په دوی کې قبضیتونه منځته راشي، او د دوی د قبضیتونو لامل وګرځي. کله چې درنو دوستانو، ستاسو داسې یو مریضان چې کله چې د اوږدې مودې دپاره قبضیت لري، څه مهال به تاسو لکه ډاکټر او یا روغتون ته مراجعه کوئ چې